بسم الله الرحمن الرحیم. ډیټابیس ټایپ مونږ سٹارټ کړی وو. په ډیټابیس ټایپ کې مونږ سره یو ډیټابیس دی چې مونږ ورته نالج بیس ډیټابیس سیسټم یو. نارملی د ورډ نه مونږ سره څه نه څه انفارمیشن د دغه په باره کې راوځي چې نالج بیس ډیټابیس مطلب دا چې په پازیټینګ کې نالج مونږ شي ته یو د یو شي په باره کې علم. نو نارملی مونږ سره یا ورته مونږ ایکسپرټ ویو یو. په بعضې ټینګ کې د سپیسیفیک ډومین یا سبجیکټ په باره کې د یو سپیسیفیک ډومین اف پیپل سره څه شی وي ډېر وسیع علم وي. نو هغه وسیع علم که مونږ چې کړو د یو سپیسیفیک شي د ایډنټیفیکیشن دپاره د ډایګنوسټینګ دپاره د دغه دپاره مونږ چې کړو هغه نالج په یو سپیسیفیک ډیټابیس کې سیو کړو چې څه شی وکړو دغه نه مونږ ډیسیژن ډریون فیصلې والا کیپیبلیټي په مونږ کې راشي. داسې قسمه ډیټابیس ته نارملی مونږ سره آرټیفیشل سیسټم چې کوم د آرټیفیشل انټیلیجنس په هغه کې چې کوم ډیټابیس استعمالیږي هغه ته موږ نالج بیس ډیټابیس یو. نارملی لینګویجز په دغه کې کامن لینګویجز په کې کوم استعمالیږي دغه کې موږ سره نیچرل لینګویج پروسیسینګ استعمالیږي. ان ال پی غالبا چې تاسو یا اورېدلي آرټیفیشل انټیلیجنس هم ویلی دی هغه کې به م ان ال پی چېرته هسې لږ خو به ورسره نږدې تېر شوي وو. خدام یو شای دی دا هم په هغه کې وي آرټیفیشل انټیلیجنس کې راسي. نارملی مونږ سره یو سیسټم دی چې مونږ ورته نارملی ایکسپرټ سیسټم یو. ممکن دی چې آرټیفیشل انټیلیجنس کې ویلی ایکسپرټ سیسټم دا یو ای آی بیس یو سیسټم دی چې په دغه کې مونږ سره ډېر هیوج ریپوزیټري اف اپینین کېښول شي رایې کېښول شي ایکسپرټ ریویو کېښول شي څه شي دپاره چې په بعد کې د دغه په شانتې تاله کله هم یو پرابلم راشي ته دغه سیسټم له ویر کې ایگزیسټینګ ریویو یا ویو یا پوینټس یغ سره میچ شي یغ په بیس تاله ډایرکټ شیر کی ریزلټ هیر کی. ګوره دغه لزه د میډیکل پوینټ اف ویو سره غیر کم نارملی مونږ سره د مختلف نالج په منځ کې لاجیکل ریلیشنشپ وي څه فکټس ان فیګر سره میچ وي. هغه فکټ ان فیګر د میچ کېدو د وجې نه مونږ کیټیګرایزیشن وکړو کلسټرینګ وکړو مختلف ګروپینګ وکړو دا دغه ګروپ ګوره نسلونه فار ایگزامپل دا پنجابی دی او دا سندای دی او دا پښتون دی او دا ازبکای دی دا څه شی دی دغه څه ډیفرنٹ فیچر د یو بل سره میچینګ وي نو نه کلسټر آیډنټیفیکیشن دپاره کلسټرینګ وکړي. دلته موږ سره چې وشي ګوره د مختلف قسم د پرابلم د سالو کېدو دپاره موږ مختلف ګروپس جوړ کړو د سیم کریکټریسټیک د سیم فیچر د څه شي دپاره چې موږ ته ډیسیژن میکینګ کې اسانتیا راشي. دغو په منځ کې چې موږ ګروپینګ جوړوو دا لاجیکل ریلیشنشپ په بیس جوړوو. اوس زه به تاسو له اگزامپل درکړم مونږ سره د مختلف قسم د کینسر نثار صاحب دا په ام اس کې ریسرچ ایریا و خو بهرحال چې د مختلفو وجوهاتو په وجه باندې مطلب هغه سر ته ونه رسله ته پاتې شو ورنه دا ډېره ایمرجنګ ایریا ده لکه دغه کې ښه بهترین ښه تګړه لیول باندې ریسرچ پکې روان دی. مونږ سره د مختلف د کینسر ټایپس دي دا کوم یو کینسر د کیټیګري وي چې ګروپس دي دغه نه لیولز دي یا ګریډز دي دا کوم ګریډ والا دی دا هر یو ګریډ دغه چې کوم ایم آر آی وي یا سی ټي سکین وي یا ایکس ریز وي دا چې کی دغه د تصویرونه دا په سیستم کې سیو کی د مختلف والا بیا د سیستم دمره هیوج اماونټ اف ډیټا پکې راشي کله چې ډایګنوز شي او مطلب ډاکټر په ایکسپرټ ریویو ویر کی چې دا د مسله ده دغه تصویر سره د ایکسپرټ ریویو هم سیو شي. بیا په یو ټایم بعد دا دمره مطلب لرنینګ وکړي د سیستم د کمپیوټر سیستم د دغه نالج په بیس باندې دمره لرنینګ وکړي چې یو نوې اکسره راشي بغیر د ډاکټر ته د وښالو نه چې دغه سیسټم له ویر کې دا له تاله ټول هر څه ویر کړي چې دا د دغه ډیګري د دغه لیول دا کینسر ده یا نه یا دا بیماري ده مختلف قسم بیمارو ریلیټډ د برین ټیومر په باره کې آر ایم آی کې یو ډاکټر و مونږ په یوه نارملی په یو په ډیټا سیټ باندې کار کړو په امفیل کې خو د ریسورسز د کمی نه مونږ بیا پرېښو ځکه چې هغه کې فزیکل او هارډویر ریسورسز وو. هارډویر ریسورسز خو مونږ له یونیورسټۍ راکړل خو چې کوم ډیټا سیټ و ډیټا سیټ پبلیکلی ځینې شی داسې وي چې یو سیسټم دی او ټرین شولو تاسو به ویلی په هغه کې مونږ سره ډیټا وي بار بار چې دا ډیټا په باره کې لکه ماشوم ته نه چې پاپا یو 50 پیرې ورته وایي هغه مغزو کې یخ کیني بس بیا ورته ته چې دا شی نه به ومانه ماخلي اچھا شي مونږ عام ژبه کې مې یو کنه چې ټرین شولو. حتی داسې خلک شته چې ما دا کوم د شنه توتیان دي مونږ به وایي چې دا پښتو متل دی چې دا که هر څومره وساتیم د نه بلدېږي دا تښتي دا خبره ده که نه داسې کسان شته چې ځنګل یې پرېږي چې کور له رارسېږي کوتره غوندې دنه مخکې را رسېدلی وي
تاسو په ټیک ټاک او په فیسبوک دا ویډیوګانې کسو باغ په منځ کې لاس نه پروي او سیده هر چکرې ته وکړي او سیده بیرته لاس نه راځي نو اچې شي یا ټرین شي مقصد ما دا دی لکه مونږ کوو کسو مختلف قسم لیوینګ ارګانیزمز دي مطلب دی چې باغ کې مرغیم کې دی شي سپیم کې دی شي پیشوګیان هم کې دی شي انسانانو نه هټ کر انسان خو چې ټرین کې هغه خو الله تعالی پوهه ورکړي هغه چې کوم مطلب اشرف المخلوقات نه وي پوهه ولا نه ورکړي چې ټرین کې او بیا هم هغه کار کوي تیر ورځ باندې ممکن دی چې تاسو نظر نم تیر شوی شمالي علاقات کې په بلیک کلر کې یو قسم ریچ دي او دا چې کله موري وشي نو دغه ډیر ټیمه پر سترګې نه غړېدلې دا په پوسه پراته دا پرېږدي نه نو دا کوم ښکاریان چې دا ظالمان دا ولا مور وولي په ټوپک باندې یا په شي باندې د بچو لپاره د بچی ته یوسي نو دا چې یوسي دغه سترګې نه غړېدلې انیشل کار په شیو کې په ګرمه تابع کې نه چې په ګرمه تابع کې نه نو په باندې دا ټوپونه ونه وي دغه په ګرمه تابع چې ته کې نه خپل ځان راولا خو بیا مې زناور دی ډیر غنه چې سترګې د خپل ټایم نه مخکې کولاو کې نو دا زناور سره د ډانګ ورته ویلاوړي او ورته خوځوي نو دا داسې وګڼي چې که زه د سازاره ته په چې ویلاو شوي نو هغه حرکاتو دا بار بار دا په ریپیټ کوي او بل پاسنګو کې ولا سرویو کې وظلم خو ادمره ټرین کې چې بیا سرکش لراولي هلم کې دغه په پاته نشته چې ما کې څومره پاور دی زه څومره طاقت کیم نو کونه ته وخکلی دا فرند غوښونه چې کوم وګدي دی ولا کټکړي چې دا مولا نقصان نشي راکاله او دا لخته به د ټول دنیا زور په دغه لخته کې دی ویني ځکه چې ماشومتوب نه ټرین شوی داسې هغه حرکتونه بیا کی داسې کمپیوټر شي کمپیوټر خو چونکې دا یو نان لیوینګ ثینګ دی چې دغه ته څه شي وخوي ګوره چې یو سټیټمنټ کمپیوټر ته 5 ټایم وخی او بل 20 ټایم وخوي نو دغه ریزلټ په 20 ټایم کې د 5 ټایم نه خوي مطلب 20 ټایم ډیفرنٹ ډیټا ولا ورکی یو ولا 5 ټایم ډیټا ولا ورکی نو 5 ټایم او ډیفرنٹ ډیټا ولا ورکی او دا ډیفرنٹ ډیټا د سیم شي به بارا کی وي نو دغه کوریسي دغه ریزلټ په مو سره په 20 ټایم ډیفرنٹ ډیټا باندې دا به ډیر خوي په نسبت د 5 ټایم ډیفرنٹ ډیټا مطلب دا چې دغه ته څومره ډیره ډیټا ورکوي او دا ډیټا اوس نالج فیډ کې او د نالج په بیس باندې پراتون کې ټیم کې ته ډیسیژن میکینګ کې داسې قسمه ته موږ چې دغه موږ نالج بیس یو ګوره کته زه حالات په مناسبت سره چونکی موږ حالات ګاونډي ملک سره ګډ انډیا سره نو نورمالي چې کوم ډیفنس لاین دی موږ والا په مختلف باونډري سایډ باندې دغه بچي کړي دغه خپل ریډار فولي اکټیویټ کړي وي داسې چې کوم میزایل سیستم دی دا به فولي اکټیویټ کړي وي او مخکې بچي و چې شزلمای بورته نستو هغه به اپریټ کال لاسې به وکنه که جاز بو مغ به اپریټ کالو که مزایلو مغ اپریټ کالو که ریډار سیستم مغ اپریټ کالو اوس څه شو دغه کې تاسو به یو ټرم اوریدلې د سیمولیشن والا سیمولیشن هغه شي ته یی چې مطلب دا چې بیهیو کوي د ریل په شان دي خو ریل نه وي مطلب دا چې سیستم ته زه نوستم زه کار کوم زه خو ریل شوم او که دغه زه داسې نالج ورکم چې دغه نالج په بیس کمپیوټر مغه کار شروع کی نو دا څه شو دغه موږ سیمولیشن یو نو نورمالي د مختلف قسم سیمولیشن سیستم د ډیفنس لپاره چې استعمالیږي دا په څه شي باندې استعمالیږي دا په نالج بیس باندې استعمالیږي دغه مختلف قسم نالج کړي کدا سی وی دا سی وی یو اول مختلف قسم جازونه چونکی مونږ هر یو ملک هوایی سرحدات لري او تاسو په سوشل میډیا کتلې چې پاکستان هوایی سرحدات د ترانسپورټیشن د پور په انډیا باندې بان کړل او یو لانګ روټ باندې چې انډیا لروسي هریانه نه چې انډیا نه راغله راځي دوبه نه مخکې په 2 غنټې کې راتلوس په 9 غنټې کې راسي اواز څه چې پاکستان ورته خپل روټ بان کړل دا بان کړل کولاو کړل دا شوی اصل کې په هر جاز په د مخوک نه په دغه مخوک کې یو داسې ټیګ لګیدلې چې ریډور چې کلم ویر شي نو ریډور نه صرف الته لګيږي بلکې آ انفارمیشن کیپچر کی واپس خپل ځان لراوړي او ریډور خو څه شي کې سیګنل ریډور یې ګوره اخسته موږ سره څوک ورته چمکادري څوک ورته خاپیرای مختلف لینګویج شپې ټیم کې راوځي او یو ساوند کې خیال وکړو او لي خبره ده چې دا په سترګې نشته بلکې چې سترګې شته خو دا بینا نه وړون دی او دا صحیح خبره ده دا اصل کې چې وړون دی او بالکل ایگزیکټ ګرځي او شپې مړو کې میاسې ویني انسی اور اوساو بیرته خپل اکثر د پکو کې جمعتو کې کوک سوچ ته چا جمعت کې د لنټر کې پکو ته چې کوم د پلاستیک غا خړی دغه کې اکثر نه نوځي په دغه کې نوستي
اوس دغه ته په تکه توره شپه کې چې سترګې انک ورنه کړي دغه ته څه پته لګېږي؟ یو خو دا چې قدرت ته دغه په ذهن کې دا نالج اچالی دی. کله چې دا یو ساوند یو سپیسیفیک ساوند په ډېر انتهایي ساوند خو ډېر سپیډ تیز دی، که تاسو ته پته ده فزیکس مو ویلی د سپیډ آف ساوند په هغه سره چې دا خپل ساوند یې خولې نه وباسي نو دا مخکې روان وي چې مخې ته ورته څه شی هم راشي د هغه کمپلیټ انفارمیشن یو سکیچ یو میپ ډایرکټ راشي د دماغو له دماغو کې الریډي نالج بیس شته دی نو یخ په ریل ټایم باندې دا چې وکړي دغه مطابق ډیسیژن واخلي. که مثال په طور ټرن کېدل په کار وي ټرن واخلي، که مطلب حمله کړل په کار یې نیولو خوراک شی وي حمله په وکړي، کېناستو شی وي پکې کښېني، دا ټول څه کړي دا د دغه ساوند همدا سیم چې کوم مطلب د دغه نیچر دی دی راواخیستو وی دغه په بیس باندې یو پریکټیکل سیمولیشن سیسټم جوړ کړو چې هغه ته موږ ریډار یو. ریډار څه شی کوي؟ دا یو ډیوایس ولګوي او د لیزر په شان دی های سپیډ ریزونینس سیګنل جنریټ کوي بره یې تو چې کومه هوایي کوم سرحدات دي په دغه ودن د سرحداتو کې کلم چې یو بهرنی کوم قسم شایم راننوځي او مطلب که تاسو سره انفارمیشن ایر ټریفک کنټرول سیسټم سره شیر کړي وو چې دا په دغه مقصد راننوځي خو ټیک تا که نه وو نو انفارمیشن د دغه په انټرنیشنلی قوانین مطابق دا په هر جاز په هر شي باندې دا ټیګ لګېدلی وي دا الکترومیګنیټک افیکټ په شکل کې راواپس شي چې راواپس شي دغه کې د دغه ټول انفارمیشن وي کوم ځای نه تاسو به یو ټرم اورېدلی د بلیک باکس والا جازونه چې کله هغه شي وغورځېږي ای چې بلیک باکس پکې محفوظ و که چېرته مو اورېدلی وي په دا بلیک باکس کې څه شی وي دا یو داسې سخت کوټډ په داسې شکل کې یې کړی چې دا په 1000 ډیګري ټمپریچر هم نه ولی کېږي داسې سټیل نه یې جوړ کړی او دا کې نه چې شی وي دا کې یو مایکرو پروسیسر وي چې دا ټول انفارمیشن ایکسچینج کوي د بره چې جاز کوم ځای نه وختو کوم ځای نه درومي دا ټول انفارمیشن په دغه بلیک باکس کې وي نو دا سیګنل په تھرو د بلیک باکس انفارمیشن دلته دا یې مخ کړی داسې وي ډیزاین کړی پروګرام کړی داسې وي چې دلته شیر شي چې شیر شي که مثال په طور باندې دا جنگي جاز وخو جنگي جاز په را کې په دغه سیسټم کې په دغه سیمولیشن ټول کې پلانینګ شوی منیټرینګ پروګرامینګ شوی نو څه شی وکړي لیډ کې په بعضې ټیم کې سیګنل جنریټ کړي په دا مختلف قسم موویز کې به هم کتلي په بعضې ټیم کې څه وکړي ډایرکټلی مطلب سیمولیشن باندې ډایرکټ شی کړی مزایل یې په سیټ کړی مزایل پسې شارټ کړي نو هغه شی په عموږ ځای کې په ولګېږي او په راګزار شي اکه مطلب ډرون وي اکه همداسې جاز وي حتی چې کله د یو بل ملک د سورلو جاز را انټر شي او تاسو سره د ټریفک کنټرول سیسټم سره انفارمیشن نه شیر کړي دا چې کوم ریډار سیسټم دی دا ولا سیګنل ویر کی بار بار ورته وایي چې ته خپل مقصد بیان کړه ته څه مو حدودو ته را انټر شولې دا اټومیټیکلی دا مطلب نالج پکې فیډ شوی دی د ماشین کې څوک ناست نه وي دا فیډډ نالج دی دا یې څه کړو ویرې کړلو یخ په بیس باندې که مثال په طور باندې هغه مطلب ممکن دی چې انسان دی چې نه هیر شوي نو چې وکړي خپل مقصد بیان کړي په بعضې ټیم کې موږ د یو ملک سره سرحدات نه وي خو جاز د ایمرجنسي په بنیاد باندې میډیکل ایمرجنسي پاکستان کې انډیا جاز نشي کوزیدای عام سورلو جاز ځکه چې موږ ورسره باندې په 13 ورځ باندې په کراچۍ رنوی باندې کوز کړلو څله یې کوز کړو څوک مریضه وه یو دم باندې هارټ مسله ورته راغله چې انډیا ته یې رساله مړه کېده چې دوبۍ ته رسېده مړه کېده ډارې کې بره نه څه وکړلو اجازات یې وغوښت ورته چې کوز که میډیکل سروسز یې په جاز کې دننه ویر کړل پاکستاني او بیرته واپس لاړلو نو عام اجازات نه بغیر نشي کېدی نو دا ټول چې مطلب دا ټوله کنټرول یې لرې کړی منیجمنټ یې لرې کړی د دغه لپاره چې کوم سیسټم استعمالیږي د کومه ډیټا پکې سیو کېږي نو هغه ته موږ څه یو داسې قسمه ډیټا بیس ته موږ څه یو دغه ته موږ نالج بیس ډیټا بیس یو سیمو دغه کې موږ سره سټرکچر ډیټا هم کېدی شي او نان سټرکچر ډیټا هم کېدی شي یا انسټرکچر ډیټا ګوره کله چې سټرکچر ډیټا وه نو هغه به ډیټا بیس وي کله چې انسټرکچر ډیټا وه نو هغه موږ سره ټیبل بیس ډیټا بیس نه وي هغه ډاکومنټ بیس ډیټا بیس وي مطلب موږ سره په ډاکومنټ کې هم ډیټا کېدی شي او دا موږ سره په څه شي کې کېدی شي دا موږ سره په ټیبل فارم کې هم ډیټا کېدی شي د ټیبل فارم ډیټا سټرکچر وي او چې کله موږ سره ټیبل فارم ډیټا نه وي نو موږ سره انسټرکچر ډیټا وي نو نالج بیس دغه نه علاوه یو خو ګوره دا ما تاسو له ریډار اگزامپل یې کړلو ممکن دی چې تاسو په فزیکس کې یو بل ټول اورېدلی سونار هم اورېدلی دی او دا دواړه مې موږ سره په څه شي باندې کار کوي دا په ساوند باندې کار کوي دا دواړه ډیوایس هم ګوره ریډار د موږ د هوایي سرحداتو د تحفظ دپاره دی او سونار چې دی دا موږ د اوبو د ابي د دغه د سرحداتو د هغه دپاره دی دا مختلف قسم په بعضې ځایونو کې غټ غټ جازونه وي لکه کوم د سمندري جازونه وي په دغو یې لګالي که تاسو خیال وکړو موږ سره
یو قسم پاکستانی یو قسم موزایلز دي چې دا ډیرو کمو ملکونو ته مطلب دا کیپیبلیټي حاصله ده چې دا یې جوړ کړي چې موږ ورته الټراسونیک ممکن دی چې تاسو اورېدلی الټراسونیک میزایل سیسټم پاکستان سره الټراسونیک میزایل سیسټم شته دی او دا یې کله مطلب شو کړلو چې ما سره شته دی یو ټینګ کې انټرنیشنل چې کوم د نیټو په نامه باندې د کوم یلغار راغلی و دا د عراق او د ایران سره دغه ځای کې یو بندرګاه وه په دغه باندې امریکې جازونه ویلاړو په سمندري غټه بیړۍ وه او په هغه کې جازونه وو او ډېر په غټ تعداد کې وو او فل اکیپ ټو لیس یو جدید ټیکنالوجي نه اراده یې دا وه چې پاکستان ته نیت خراب و نو پاکستان چې کوم سمندري خپل مطلب یو میشن هر یو د خپلو سرحداتو د کنټرول دپاره نو هغو په هغه ټایم کې د کمپلیټ د انټرنل چې د دغې بیړۍ کوم سټرکچر په اوبو کې لاندې چې څومره بره وي دغه په لاس چنده لاندې په اوبو کې دغه د الټراسونیک مزایل د څه شي دپاره د جاسوسۍ دپاره ور پرېښو د ملیشیس اکټیویټي دپاره او مطلب د ملک په تحفظ په سوچ سره یې ور پرېښو چې ور پرېښو نو هغو خو دعوا دا کړه چې موږ لاندې چې یو ماهي تېرېږي چې موږ نه یې خوښه نه شي تېرېدی ځکه چې دومره هایلی پاورفل الکترومیګنیټک سیګنل دا جاز لاندې اخ کوي لکه سمندر کې خو الله تعالی هر قسم مخلوقات پیدا کړي په بل مخ یې هم پرې اړالی شي عذاب پکې د اوبو راتلی شي په هغه کې مه وختی شي ټایټانک یو اګزامپل دی خو دو لکه دعوا دا کړي چې مونږ هر قسم هغه راشي دا مطلب غرداب راشي په اوبو کې مونږ د خپل سیګنل په ترو باندې دا ډسمس کولی شو ختمالی شو پاکستان دا شی ور پرېښو انټرنلي د لاندې مخه لږه دغه چات ته مونږ ګورو مکمل ټول سکین کړو رایوړو پاکستان ورته پبلش کړله چې تا دا کوم شی چې راوستلی دلته ودرالی دا په داسې شکل کې دی نو حیران شول چې دا خو صرف مونږ ته پاته ده چې مونږ جوړ کړی مونږ راوستلی دغو ته څرنګې نو په ریل ټایم کوارډینیټ سره یې ورته شو کړله نو بس هغو چې کومې ارادې وې چې مونږ خو په کومه اراده راغلي یو ګوره د دنیا چې څومره کفري طاقتونه دي دا ټول پاکستان ته په سترګو نه ویني او تاسو غالبا چې تېره ورځ باندې ما تاسو سره مې شیر کړی و که د خپل یو بل ګروپ دی په هغه کې مې شیر کړی و یو ډاکومنټ دی په 2001 کې یهودو جوړ کړی ایلومیناټي جوړ کړی دی ایلومیناټي دا د یهودو یو تنظیم دی هغو یو هغو څه کړی دی دا به زه فی الحال دلته باند کړم ځکه چې دا د دغه نه هټ کړ ایکسپرټ سیسټم د کومې موږ سره نالج بیس ډیټا بیس دی دا میډیکل ډایګنوسټک دپاره ټیکنیکل سپورټ ما ورته ویلو د سیکورټي پرپز دپاره دغو دپاره موږ سره استعمالیږي ان ایل پی دغه دپاره نارملي چې کله یې موږ اکسس کوو نو دغه کې موږ نیچرل لینګویج پروسیسینګ استعمالوو یو دوه ټایپ پاتې شول دا به انشاءالله په نیکسټ کې وکړو بیا به موږ پراپرلی بلکې په نیکسټ کې به دا هم وکړو ورسره چې کومې تاسو د پریکټیکل دی ایټلیست چې یو ډیټا بیس کریټ کېږي څرنګې په هغه کې یو ټیبل څرنګې کریټ کېږي کنسټینټ نه بغیر ټیبل کریټ کې څه شی پکې کنسټینټ پکې راولي څه شی پکې وي نو دا به انشاءالله موږ په چونکې ټایم ختم دی دا به موږ نور په نیکسټ کلاس کې وکړو